الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول خير خلقه محمد وآله وأصحابه وآل بيته أجمعين أما بعد. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: أفلا أعلمك كلاما إذا قلته أذهب الله همك وقضى عنك دينك؟ قل إذا أصبحت وإذا أمسيت هذا الدعاء. ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنہ دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام جلیل القدر صحابی دی. دوی فرمایي چې ما ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام خو ویل او فرمایل چې آیا از تاسو ته داسې یو کلام نه خېما کله چې ته هغه وې نه الله جل جلاله ستا هر پریشانی چې دا ختمه کی وقضا عنك دینک او ستا قرض چې دی هغه ورکړي پوره کړي وقضا عنك اوستانا قرض چې دینک ستا پوره ورکړي. ما ته د الله رسول ضرور وخایي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایل: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال، او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. ابن عمر رضی اللہ عنہ فرمائی نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو څو کلمات دا به همیشه کول. هیڅ یو دا دعا ده: اللهم انی اسألک العفو